أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ونجد شوي دا خلق دا حساب وقت او دا حقود حالت دا چه پا غفلت كي مخارون كي دي. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. وغوتا چه هر نوع نصيحت ده غود الرب للوري رازية هغا بتكليف سرا أوري أو بلوبو كي اختكيه. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. ده غوز رونا پا نور و فکرونو کی بختی او ظالمان پا خبر منزو کی پتی خبری کبی چه دا سرای خستاسی پا تیر یا بشار ده نو آیا تاسی با گوری ده کورو پا لوما کی بنخلی. قال ربی یعلم القول فی السماء والارض وهو السمیع العلیم. پیغمبر وویل زما رب پا هر حق خبری باندی پوهیگی چه پا آسمان او زمک کی وشی غاوري دنك يو بوهداي. قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. غوي واي دا تيت پرك خوبونه دي بلك دا ددل زانا جورا کر خبره دا بلك دا سرع شاعر داي که ننو دایده داسی کم نخانه راولی لکه چه ده پخوا زمانه پیغمبران لنخانو سر لیگل شویو. ما آمنت قبلهم من قریت اهلکناها افهم یؤمنون. پا داسی حال که چه لدوین مخی ده هیچی و کلی خلکو هم چه منگ هغا حلا کرل ایمان را نور اوس آیا دوی با ایمان راولی. ما ارسلنا قبلك الا رجالا إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أو إي محمد لتانا مخي هم من لإنسانان وصخة پیغمبران لغلي وچه حقوط من واهي كولا كتاسية معلومة نبي إنو لأهل كتابون بختنا وكلي. فما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. وغو پیغمبرانو تا منگ داسی چه جسم نوور کرده چه حقو خواره نخورل او نه حقوی ده تل پار جوندی پاتی کی لون کیو. ثم صدقناهم الوعد فانجیناهم ومن نشاء و اهلکنا المسرفین. بیا وګورئ چې په پای کې موږ له هغو سره خپلې وعدې پوره کړې او هغوی او هر څوک چې زموږ خوښه شوه ومو ژغورل او له حده تیری کوونکي مو هلاک کړل. لقد انزلنا الیکم کتابا فیه ذکرکم افلا تعقلون. ای خلکو موږ تاسې ته داسې یو کتاب لیږلی دی چې په هغه کې همدا ستاسې یادونه ده آیا تاسې نه پوهیږئ. كم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. سمر السيمة چده غو خلق ظالمان ومونغ هغوران ويجار لكلي أوله غو رستم نور قومنا را پاتسول. لما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. کله چې هغو ته زموږ عذاب څرګند شو نو هغو له هغه ځایه په تیښته لاس پورې کړ. لا ترقضوا وارجعوا الى ما اترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسالون. وویل شول مه تښتئ ورشئ خپلو همغو کورونو او د عیاشۍ وسایلو ته چې تاسې پکې بې غمه اوسېدلئ ښایي چې له تاسې نه پوښتنه وشي. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. وي ويل هايز من بدمرغي بشكة من ظالمان. أزالت تلك دعواهم
حتى جعلناهم حصيدا خامدين او هغوی همدغه ناری وهلی تر دې پورې چې موږ هغوی غوبل کړل یعنی بیخ مو وویست د ژوند یو بڅری قدرې په هغو کې پاتې نه شو وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين موږ دغه اسمان او ځمکه او هر څه چې په دوی کې دي د لوبې په ډول نه دي پیدا کړي أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين که مونږ چې د لوبو وسایل جوړول غوښتلی او همدغه زموږ کړنچاره وای نو له خپل لوري به مو کړي وای بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون خو مونږ پر باطل باندې د حق گزار کوو چې د هغه سر ماتوي او هغه ګوري محوه کیږي او ستاسې لپاره د هغو خبرو له امله تباهي ده چې تاسې یې جوړوئ له من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون په ځمکه او آسمانونو کې چې هر مخلوق دی د الله دی او کومې پرښتې چې له هغو سره دي هغوی نه په لوی کولو سره د هغه له بندګۍ نه سر غړوي او نه ستومانه کی تبعون الليل والنهار لا يفترون شپه ورځ د هغه پاکي بیانوي وقفه پکې نه راولي اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون آیا د دوی جوړ کړي ځمکني خدایان داسې دي چې کوم بې ساته د ساپو بخلو سره ژوندي راپاڅول کوي لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون که په آسمان او ځمکه کې له یو الله نه پرته نور خدایان هم وای نو د ځمکې او آسمان دواړو نظام به وران شوی نو د عرش هستونکی پالونکی الله له هغو خبرو څخه پاک دی چې دوی یې جوړوي لا يسأل عما يفعل وهم يسألون هغه د خپلو چارو لپاره د چا په وړاندې پوښتندوی نه دی نور ټول پوښتېدل کیږي اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون آیا له هغه پرته دوی نور خدایان نیولی دي ای محمد دوی ته ووایه چې راوړئ خپل دلیل دغه کتاب هم موجود دی چې په هغه کې زما د زمانې د خلکو لپاره نصیحت دی او هغه کتابونه هم موجود دي چې په هغو کې له مانه د مخکې خلکو لپاره نصیحت و خو د دوی زیاتره کسان له حقیقت نه ناخبره دي ځکه خو مخاړوونکي دي ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون مونږ چې له تانه مخکې هر پیغمبر لیږلی دی هغه ته مونږ همدغه وحی کړې ده چې له ما څخه پرته بل خدای نشته نو تاسې همدا زما بندګي وکړئ وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون دوی وایي رحمان خدای اولاد لري سبحان الله هغوی خو بندګان دي چې عزت ورکړ شوی دی لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون ده هغه له حضورنا په مخ کې کېدو خبره نه کوي او یوازې د هغه په حکم عمل کوي يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون څه چې د هغو په وړاندې دي هغه هم هغه ته معلوم دي او څه چې له هغو نه پټ دي په هغو باندې هم هغه پوه دی
هغوی د هیچا سپارښت نه کوي پرته له هغه چانه چې د هغه په حق کې د سپارښت په اورېدلو باندې الله راضي وي او هغوی د هغه له ویرې نه لړزیدونکي دي. من یقل منهم انی اله من دونه فذلك نجزیه جهنم كذلك نجزی الظالمین. او کله هغو څخه څوک ووایي چې له الله څخه پرته زه هم یو خدایم نو هغه ته به مونږ د دوزخ سزا ورکړو. زمونږ په وړاندې د ظالمانو همدغه مجازات دی. ولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. آیا کافران په دې نه پوهیږي چې دغه ټول آسمانونه او ځمکه یو له بله سره نښتي وو؟ بیا موږ دوی بیل کړل او له اوبو نه مو هر ژوندی شی پیدا کړ. آیا هغوی زموږ دغه خلاقیت نه مني؟ جعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. او موږ په ځمکه کې غرونه ټک وهل تر څو چې په دوی باندې ونښوځیږي او په هغه کې مو ارتې لارې جوړې کړې ښایي چې خلک خپلې لارې معلومې کړي. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. او منگا اسمان یو محفوظ چت جور کر خدوی ده غدن خانو چخا مخ اڑون کی دی. هو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. او هماغ الله ده چشپا و رز و المر و سپگمه پیدا کرد طول پیو فلک یعنی مدار کی لامبو وهی. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد افئن مت فهم الخالدون. او اے محمد تل پایخت خو مونږ له تانه مخکې هم کوم انسان ته نه دی ورکړی که ته مړ شوې نو آیا دوی به د تل لپاره ژوندي وي؟ كل نفس ذائقه الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. هر ساکک د مرگ د خوند سکون که ده او من په خو او ناوړه حالاتو کې په غرزولو سره پر تاسې ټولو ازمویخت کو په پای کې همدا زمونږ لوري ته ستاسې راګرځېدل. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. دغه د حق منکران چې کله تا ویني نو په تا پورې ملنډې وهي وایي چې آیا دغه دی هغه څوک چې ستاسې د خدایانو یادونه کوي؟ او دوی خپل حال دا دی چې د رحمان خدای له ذکر نه منکر دي. خلق الانسان من عجل ساريكم اياتي فلا تستعجلون. انسان تلوار کوونکی مخلوق دی همدا اوس زه تاسې ته خپلې نښانې درښیم تلوار مه کوئ. ويقولون متى هذا الوعد ان كنتم صادقين. دوی وایي ښه نو دغه اختار به کله پوره کیږي که تاسې ریښتونی یاست. او یعلم الذین کفروا حین لا یکفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ینصرون. کاشکې دغو کافرانو ته د هغه وخت څه علم وایي چې دوی به نه خپل مخونه وژغورلی شي او نه به خپلې شاګانې او نه به هغو ته له کوم لوري نه مرسته ورسېدلی شي. تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. هغه بلا به په ناڅاپي ډول راشي او دوی به داسې یو دم ونیسي چې دوی به نه د هغې مخنیوی وکړی شي او نه به دوی ته یوه شیبه مهلت ورکړی شي.
لقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. لتان مخي پیغمبران پوری هم ملندی وهل شوی دی خو په هغو پورې ملنډې وهونکي په همغه څه کې اخته شول چې مسخرې یې پرې کولې. قل من یکلؤکم باللیل والنهار من الرحمن بل هم عن ذکر ربهم معرضون. ای محمده، دوی ته ووایه څوک دی چې د شپې یا د ورځې تاسې له رحمان خدای څخه ژغورلی شي، خو دوی د خپل رب له نصیحت څخه مخ اړوي. آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. آیا دوی داسې څه خدایان لري چې زموږ په ضد دوی ملاتړ وکړي؟ هغوی خو نه په خپله له خپل ځان سره مرسته کولی شي او نه زموږ ملاتړ ور په برخه دی. أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون. أصلي خبر دادا چه دوغو خلکو تا أو دو دوی پلانونو نیکونو تا مونگ دو جوان وسائل پر پسی ور کرد تر دی پوری چه پر دوی باندی اگده موده تیرشو. خو آیا دوی نگوری چه مونگ زمکا لحر خوانا را کمو؟ نو آیا دوی با برلاسی شی؟ إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون. دوی ته ووایه چې زه خو تاسې ته د وحي په اساس اخطار درکوم، خو کاڼه نه اوري چې کله هغوی خبردار کړل شي. ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولون يا ويلنا إنا كنا ظالمين. او کسا د رب عذاب لګوندې هغو ته ورسېږي نو سمدلاسه به فریاد وکړي چې هې زموږ بدبخته، په رښتیا چې موږ ظالمان. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. د قیامت په ورځ به موږ برابرې ټول کوونکې تلې کیږدو، بیا به پر هیچا یو بڅری ظلم نه وي. د چا چې د خردلې یعنې د اوري د دانې په اندازه هم څه کړه وړه وي، هغه به موږ ور مخې ته کړو او د حساب کولو لپاره موږ کافي یو. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. مخي من موسى وهارون تا فرقان يعني لباطلنا دا حق بيلون كي روخنائي و ذكر ورکره ده. الذين يخشون ربهم بالغيب وهم د هغو پرهیزګارانو د ښېګڼې لپاره چې نالیدلي له خپل رب څخه ویری او پر هغو باندې د حساب د هغه ساعت لرزه راغلی وي. هذا ذکر مبارک انزلناه افأنتم له منکرون. او اوس موږ دغه له برکته ډک ذکر یعنې قرآن ستاسې لپاره نازل کړی دی، نو آیا تاسې د دوی له منلو نه منکر یاست؟ لقد آتینا ابراهیم رشده من قبل وکنا به عالمین. له هغه نه هم مخکې موږ ابراهیم ته زیرکي یعنې د سم او بد د توپیر وسیله ورکړې وه او موږ هغه ښه پیژانده. قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. یاد کړه هغه وخت چې هغه خپل پلار او خپل قوم ته ویلي وو چې دغه مجسمې څه دي چې تاسې د هغو خدمت ته ملا تړلې؟
وجدنا آباءنا لها عابدين. هغه په ځواب کې وویل موږ خپل پلرونه نیکونه د دې عبادت کوونکي موندلي دي. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. غويل تاسي هم گمرا ياست وستاسي پلرون نيكونا هم پخكارا گمرا هيكي غرزي دليو. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين. غويل آياتا منترخت يا خبر راولي دا يا تخبل ساتي روي. قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. غزواب ورکرنا بلکی پر اختیاصر استاسی رب هما غزات دای چه دزمکی و آسمانون و رب او ده غو پیدا کون که دای بدیبان ازستاسی پران دی شاهدی وایم. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. او پخدای قسم چې زه به ستاسې د نشتوالي په صورت کې اروم مرو ستاسې د بوتانو څه چاره وکړم. فجعلهم جذابا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. بیا یې همداسې وکړل هغه یې ټوټې کړل یوازې د هغو غټې پرېښود تر څو چې ښایي هغوی د هغه لوري ته راوګرځي. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. هغوی چې راغلل د بوتانو دغه حال یې ولید نو ویې ویل زمونږ پر خدایانو دغه حال چا راوستی دی هغه کوم غټ ظالم. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. زينو خلقو ويل منغلي وزلمي تخده غويا دونا وريدلي واجده غن نم إبراهيم ده. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. غوی ویل نو هغه ونیسئ د ټولو په وړاندې حاضر کړئ تر څو چې خلک وګوري له هغه سره څه برخورد کیږي. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم. ابراهیم چې راغی هغوی پوښتنه وکړه څنګه ابراهیم تا زموږ له خدایانو سره دغه حرکت کړی دی؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. غزواب ورکړ بلکې هر څه د دوی دغه مشر کړی دي له دوی نه پوښتنه وکړئ که دوی خبرې کوي. رجعوا الى انفسهم فقالوا انكم انتم الظالمون. د دې په اورېدلو سره هغوی د خپل وجدان لوري ته راوګرځېدل او په خپلو زړونو کې وویل په رښتیا چې تاسې په خپله ظالمان یې. نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. خو بیا د هغو رایې واوښتله ویې ویل ته پوهېږي چې دوی نغږي. قال افتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. ابراهیم وویل نو آیا تاسی الله نه پرته د هغو شیانو بندګي کوئ چې نه تاسې ته د ګټې اړولو وس واک لري نه د زیان. لکم ولما تعبدون من دون الله افلا تعقلون. اوف لعنت دی پر تاسې او ستاسې پر دغو معبودانو چې تاسې الله نه پرته د دوی عبادت کوئ آیا تاسې هیڅ پوهه نه لرئ؟ قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. غيويل دايوس وزوية ودخبر خدايانهم لا تروك لي كتاسي تكون كياست. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. منغويل أي أورا بإبراهيم باندي يخشى وسلامتيا جورشا. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. هغوی غوښتل چې ابراهیم ته دسیسه جوړه کړي خو موږ هغوی په ناوړه توګه ناکام کړل. نجا
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. او مونږ هغه اولوت وژغورل د هغه هیواد لوري ته مو بوتلل چې په هغه کې مونږ د نړیوالو لپاره برکتونه ایښي. وهبنا له اسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. او مونږ هغه ته اسحاق ورکړ او یعقوب پر هغه سربیره او هر یو مو صالح وګرځاو. جعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. ومن هغوی پیشوایان وګرځول چې زمونږ په امر سره یې لارښوونه کوله او مونږ هغو ته د وحې په وسیله د غوره چارو لمانځه قایمولو او زکات ورکولو هدایت ورکړ او هغوی زمونږ عبادت کوونکي وو. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. أو لوت مونږ حکم او علم ورکړه او هغه مو له هغې سیمې نه په ژغورنه وویست چې بدکاری یې کولې. په حقیقت کې هغه ډېر بد فاسق قوم و. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين. أو مونږ لوت په خپل رحمت کې داخل کړ. هغل صالحان وسخو. نوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. او همدغه نعمت موږ نوح ته ورکړه یاد کړه هغه وخت چې له دغو ټولو نه مخکې هغه موږ ته غږ کړی و. موږ د هغه دعا قبوله کړه او هغه او د هغه کورنۍ ته مو له لوی کړاو نه نجات ورکړ. ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. او ده هغه قوم په مقابل کې مو چې هغوی زمونږ آیاتونه دروغ ګڼلي وو د هغوی یعنی نوح ملاتړ وکړ. هغوی ډېر بد خلک وو نو ټول مو غرق کړل. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. او په همدې نعمت سره مونږ داود او سليمان سر لوړي کړل. یاد کړه هغه وخت چې هغو دواړو د یو کښت دعوا فیصله کوله چې په هغه کې د شپې له مخې د نورو خلکو پسونه څرېدلي وو او مونږ د هغه فیصله صادرول په خپله لیدل. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. فهغه وخت کې مونږ د فیصلې صحیح صورت سليمان ته وښود په داسې حال کې چې مونږ حکم او علم دواړو ته ورکړی. له داود سره مونږ غرونه او الوتونکې ایل یعنی په فرمان کړي وو چې د الله پاکي یې بیانوله. د دغه کار کوونکي همدا مونږ وو. علمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. او مونږ هغه ته ستاسې د ګټې لپاره د زغرې جوړولو صنعت ورښودلی ترڅو چې تاسې یو د بل له ګزار نه وژغوري. نو آیا تاسې شکر ویستونکي یاست؟ لسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. او سليمان ته مون توند باد مسخر کړی وو چې د هغه په حکم سره د هغه هیواد لوري ته الوتو چې په هغه کې مون برکتونه ایښي دي. مون د هر څه علم لرونکي یو. من الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون
يفعلون ذلك وكنا لهم حافظين او لشيطانانو څخه موږ داسې یو زیات شمېر د هغه تعبیع ګرځولي وو چې د هغو لپاره یې غوټې وهلې یعنې د لامبو کولو په فن بلدو او په دې سربېره یې نورې چارې هم سرته رسولې د هغو ټولو څارونکي موږ وو ایوب اذ نادا ربه انی مسني الضر وانت ارحم الراحمین او همدغه یعنې د زیرکۍ حکم او علم نعمت موږ ایوب ته ورکړی یاد کړه هغه وخت چې هغه له خپل رب نه غوښتنه وکړه چې زه ناروغ یم او ته ارحم الراحمین یې یعنې له ټولو مهربانانو څخه مهربان استجبنا له فکشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين من دهغ دعا قبول اکرا او لهغ تخم و دهغ تکلیف است اکر او یواز دهغ ده کورنه غری مو هغ تور نکرل بلکه په هغو سر بیرم مو همو غمر نور هم ور کرل ده خپل زان گری رحمت پر داول او ده دیل لپاره چه داد عبادت کون کل لپاره یو درس وی وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين او همدغه نعمت موږ اسماعیل او ادریس او ذا الكفل ته ورکړ چې دوی ټول صابران وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين او موږ هغوی په خپل رحمت کې داخل کړل چې هغوی له صالحانو څخه ذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أو من ذنون يعني دمائه تختن هم ونازو یاد کرا هغه وخت چې هغه په غوسه د خپل قوم له منځه تللی وو او انګیرلی وای چې موږ به هغه مؤاخذه نه کړو په پای کې هغه په تیارو کې آواز وکړ چې نشته بل خدای مگر ته یې پاک دی ستا ذات بې شکه ما کمی کړی استجبنا له ونجیناه من الغم وكذلك ننجی المؤمنین هله نو موږ د هغه دعا قبوله کړه او له غم نه مو هغه وژغوره او په دغه شان موږ مؤمنان ژغورو زکریا اذ نادا ربه رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین او زکریا ته کله چې هغه خپل رب ته غږ وکړ چې ای پروردګار ما یوازې مه پرېږده او ډیر غوره وارث خو همدا ته یې استجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين نو موږ د هغه دعا قبوله کړه او هغه ته مو یحیا ورکړه او د هغه میرمن مو د هغه لپاره مستعده کړه دغو کسانو د نیکۍ په چارو کې منډې تړلې کولې او موږ یې له رغبت او ویرې سره بللو او زموږ په وړاندې یې غاړه ایښې ودونکي وو والتي احصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين او هغه نجلۍ چې هغې د خپلې پاک لمنۍ ساتنه کړې وه موږ په هغې کې خپل روح پوکړ او هغه او د هغې زوی مو د ټولې نړۍ لپاره نښانه وګرځوله ان هذه امتکم امه واحده وانا ربکم فاعبدون دغه ستاسې امت په حقیقت کې ایکی یو امت دی او زه ستاسې رب یم نو تاسې زما عبادت وکړئ تقطعوا امرهم بينهم كل إلينا راجعون خدا ده خلق و قصور ده چه هغوی پخپل و منزو که خپل دین توتی توتی کرد
د ټول زمون لوري ته راګرځېدل دي. من يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. نو څوک چې ښه عمل وکړي په داسې حال کې چې هغه مؤمن وي نو د هغه د هلو ځلو بې قدري به ونه شي او موږ هغه لیکو. حرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. او دا نه شي کېدای چې کومه سیمه چې موږ هلاکه کړي وي هغه بېرته راوګرځېدای شي. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم كل حدب ينسلون. تر دې پورې چې کله د یاجوج او ماجوج لاره پرانستل شي او هغوی له هرې هسکې نه پوره کوزېدو شي او د حقې وعدې د پوره کېدو وخت رالنډ شي. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. نو په ناڅاپي به د هغو کسانو سترګې تیغې تیغې ووځي چې هغوی کافران شوي وو و به وایه هی زموږ بدبخته موږ د دې شي له لوري په غفلت کې لوېدلي وو بلکې موږ ظالمان. انکم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم بیشک تاسی ای کافران و استاسی هغه معبودان چې تاسی ده هغو عبادت کوئی د دوزخ د سون موادی است عمل تستاسی ورتک ده. لو کان هؤلاء آلهة ما وردوها و کل فیها خالدون. که دوی پر اختیار خدایان وای نو هلته یعنی دوزخته به نه و تللي اوس د ټولو د تل لپاره همهلته اوسېدل دي. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. هلته به هغوی کوکاري وهي او حال به یې دا وي چې په هغه کې به هغوی آواز وانه اورېدلی شي. إن الذين سبقت لهم من الحسنى أولئك عنها مبعدون. پاتش والله هغ خلق چې د هغول پار زمون له پلاوه د هي ګنی فیصله د مخ شوی وي نو هغوی به په باوري ډول له دوزخ نه لري وساتل شي. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. ده هغه د اور غږ به قدرې هم وانه وري او هغوی به د تل لپاره د خپلې خوښې شیانو په منځ کې اوسي. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. هغه د زیاتې ورختایۍ وخت به هغوی یو بد سره اندېښمن نه کړي او پریختو به له هغو سره لاس تر لاسه نیولي وي چې دغه ستاسې همغه ورځ ده چې تاسې سره د هغې وعده کېده. هغه ورځ چې موږ اسمان داسې ونغاړو لکه چې په دفتر کې پاڼې تاول کی په کوم ډول چې موږ لومړی ځل د هستونې پیل کړی و په همغه شان به موږ بیا هغه دوهم ځل تکرار کړو. دا یوه وعده ده پر موږ باندې او موږ ارومرو د دې کار کوونکي. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. او په زبور کې موږ له نصیحت نه وروسته لیکلي دي چې د ځمکې وارثان به زموږ غوره بندګان وي. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
پدې کې وغټ ابلاغ یعنی خبر ده د عبادت کوونکو لپاره وما ارسلناك الا رحمه للعالمين اے محمد مونږ چې تلې غلې دا په اصل کې د نړیوالو په باب زمونږ رحمت ده قل انما يوحى الي انما الهكم اله واحد فهل انتم مسلمون دوی ته وایه ما ته چې کومه وحی راځي هغه دا ده چې ستاسې خدای ایکي یو خدای دی نو آیا تاسې د اطاعت سر ټیټوونکي یی فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون که هغوی مخ واړوي نو ووایه چې ما په څرګنده توګه تاسې خبر کړي یاست اوس زه په دې نه پوهېږم چې هغه څه چې تاسې سره د هغه وعده کېږي نږدې دی که لرې انه یعلم الجهر من القول ویعلم ما تکتمون الله په هغو خبرو هم پوهېږي چې په لوړه غږ ویل کېږي او په هغو هم چې تاسې په پټه کوئ وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين زو خدا فکر کوم چې خای دا زندیدل ستاسې لپاره یو فتنه ده او تاسې ته دې ټاکلې نیټې پورې د خوندونو اخیستلو فرصت درکول کی قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون په پای کې پیغمبر وویل چې ای زما رب په حق سره فیصله وکړه او ای خلکو تاسې چې کومې خبرې جوړوئ د هغو په مقابل کې زموږ مهربان رب زموږ لپاره د مرستې آس